السلام علیکم زما ګرانو مینوالو زه فیضان ګلستان یو ځل بیا حاضر یم ملګرو زما چې کوم نننی ټاپک دی هغه د فاطمه ګل په باره کې دی. فاطمه ګل چې دی نو د هغې یو تصویر وایرل شوی دی. تصویر یې وایرل شوی دی. څه ټایم زه ګورم چې کله په یو چینل باندې د هغې هغه تصویر راځي او کله په بل باندې راځي. خو دا چې دی نو د دې د تصویر ما پښتو لیکس چینل باندې مې کتلی دی. د هغې ډسکرپشن په ډسکرپشن کې د هغې هغه لینک هم پروت دی د هغه چینل. تاسو هلته کې وزټ هم کولی شي. خو زه حیران یم د فاطمه ګل ته. فاطمه ګل چې دی نو داسې تصویران ولې ورکوي سوشل میډیا له؟ آیا چا به ترېنه غوښتي وي او چا به ورته فرمایش کړي ته چې دی نو ما ته خپل دا تصویر ولیږه؟ یا آیا داسې کیدی شي دا چېرته کې ناسته وي او چا ته نه ویستي وي؟ داسې هم کیدی شي. خو داسې نه کول پکار. په سوشل میډیا باندې داسې قسمه تصویران خوند نه کوي. دا چې دی نو یو ځل انسان په سوشل میډیا باندې داسې تصویر ولګي نو بیا تاسو وګورئ د هغه رسپیکټ نیز بلکل چې دی نو ختم شي. نو بیا چې دی نو زموږ دین اسلام هم دا خبره کوي چې داسې تصویران چې دی نو نه لګول پکار. نو زه حیران شوی یم فاطمه ګل ته. فاطمه ګل دا تصویر به چاله ورکړې وي یا به دې چاله ورکړې وي یا به چې دی نو چا به ترېنه ویستې وي. خیر په دواړو خبرو کې چې دی نو دواړه خبرې غلطې دي. دواړه خبرو کې څه خوند مزه نشته. فضول ترین او دا چې دی نو ما په فیسبوک باندې مسیج کړ. په فیسبوک باندې دا تصویر ډېر زیات شیرینګ کېږي. نو فاطمه به څه کوي؟ دا تصویران به اوس چې دی نو خپل فیسبوک پیج له هلته نه به شیر کېږي. نور خو څه هم نشته. نو خیر بلکې دا د هغې خپل پرسنل لایف دی. خو زما ورته نصیحت دی فاطمه ګل چې هر څه کې خو داسې کارونه مه کوه. دا در سره خوند نه کوي. ته یوه ښځه ذات دی او داسې تصویران ته مه شیر کوه. او څنګه تاسو ته پته ده مراد هم نن سبا چې دی نو پولیس کسټډي کې دی. ضمانت یې څه پته لګي نن وشي او که نه کېږي. نن د پیر ورځ ده. لا هېڅ معلومات نه دي راغلي چې مراد هغه ضمانت وشي او که نه دی شوی. خو خیر بلکې نیلم ګل ډېر زیات خوشحاله ده په دې خبره باندې چې مراد گرفتار شوی دی. بس دوستانو زما دا میسج و دا خبرې وې او زما خبرې په چا باندې بدې لګېدلې زه بخښنه غواړم. او انشاءالله دوستانو ډېر ژر یوې نوې ویډیو کې به ملاقات کېږي. د لوی الله په امان. والسلام.